شي لیک څخه د 12 بجو خبري ټولګي ته خراخلاست څو شي به مخ کې د کندز ولایت په کندز ولایت کې دی وی چاودنی لامل دوه تنه ټپین شوی د کندز امنیه قمندان غلام مصطفی محسن یک ټلویزیون ته ویل چې چاودنه د ملي اردو رنجر موټر کې د مقناطیسي ماین د چاودنی لامل رامنځته شوی چې لامل یې دوه تنه ټپین دي د پیښې پړه تر اوسه چا پر غاړه نه ده اخیستې بل پلو د پاکستان لومړي وزیر نواز شریف پرون ولسمشر حامد کرزي ته د ولیک پاس ته ولو سره بدخشان ولایت کې د طبي پیښې په اړه د خپل دولت او خلکو د ډاډګیرنې مراتب څرګند کړي د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت په خبر پاڼه کې راغلی نواز شریف ټینګار کړی چې د پاکستان دولت او خلک یې د خپل افغان وروڼو خویندو تر څنګ ولاړ دي او د دغې دردونکې پیښې له امله خواشینی دي بل پلو د ایران د بهرنیو چارو وزارت ویان دی د افغانستان له دولت و خلکو سره بدخشان ولایت ارګولس والی کې د زرګونو کسانو د وژل کېدو له امله د ایران د خلکو خواخوږي څرګنده کړې او د ژغورنې په عملیاتو او مرستو په برخه کې د دغه هیواد د چمتووالي خبره کړې د غراز متحده عربي اماراتو هم ویلي چې د ارګولس والی زیانمنو خلکو ته بیړنۍ مرستې استوي د اروپایي ټولنې د بهرني سیاست مشر کاترین آشتون او د دغې ټولنې د بشري مرستو کمیشنرې کریستالینا جیورجیوا د بدخشان ولایت کې د طبي پیښې له امله د قربانیانو له کورنیو سره خواخوږي څرګنده کړې د دغې ټولنې ویان په خبر پاڼه کې ویلي چې اروپایي ټولنه د دغه هیواد له چارواکو سره د افغانستان وضعیت تر نظر لاندې لري او دغه ټولنه په افغانستان کې د مرستې لپاره چمتو ده په بدخشان ولایت کې د طبي پیښې قربانیانو لپاره یوه ورځ ملي ویر اعلان شوه ولسمشرې ماڼۍ له دفتر په خپره شوې وینا پاڼه کې راغلي چې نن به په هیواد کې دننه او بهر په سیاسي استازیو د هیواد ملي بیرغ نیم ځوړند وي په خبر پاڼه کې همداراز له ټولو سوداګر او مرستندوی ادارو څخه غوښتنه شوې څو د دغې پیښې د قربانیانو پاتې کورنیو ته د مرستې پر رسولو کې هڅې وکړي له هیواد بهر خبر ده چې شمالي کوریا په امریکا کې د بشري حقونو د مواردو د نقص کولو په اړه رپورټ خپور کړی او دغه هیواد یې د بشري حقونو لوی نقص کوونکی بللی د پیونګ یانګ رسمي آژانس خبری آژانس په امریکا کې د کمزوره بشري حقونو د سوابقو په اړه د نوي څېړنو په نوم رپورټ خپور کړی او په دغه رپورټ کې توکم پالنه بیکاري جاسوسي او بېوزلۍ د استناد وړ مورد دی خو امریکایي چارواکو تر اوسه په دې اړه څه نه دي ویلي ډیر محترم لیدونکو دا تر دې دمه له یک څخه تازه او وروستي خبرونه له ملتیا مو منندوی یم